صبغت الله حیدري له دغه کوره لومړی په هرات کې د زده کوونکو ترمنځ په سیالۍ کې ګډون وکړ او لومړی مقام یې ترلاسه کړ. حیدري بیا په کابل کې تر 2 میاشتو روزنې وروسته کمبودیا ته د 40 هیوادونو ترمنځ د ریاضي سیالۍ لپاره لاړ چې هلته یې هم لومړی مقام ګټلی. مسابقه به سطح هرات برگزار کردن. بعدین رتبه اول گرفتم. بعد از اون ما رو انتخاب کردن تا بریم به مسابقات خارجی. بعد بر ما کورس برگزار کردن. ما کورس خواندیم 2 ماه. بعد از اون ما رو بردن کامبودیا. اینجا که بردن باز مسابقه دادن. اول با فلسفه‌اش نمرات ما رو اعلان کردن. بعد رتبه اول گرفتم. صبغت الله حیدري د ښوونځي ترڅنګ په کور کې هم زیار باسي. حیدري له حکومته غوښتنه کوي چې ټولو افغان ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابر کړي چې هیواد ته ویاړونه راوړي. ما حکومت خود میخوایم که نه تنها ما بلکه تمام نوجوانای افغانستان تشویق کنند تا باید به مسابقات خارجی نام افغانستان به اونجا بلند کنند. د ماشوم ښې روزنې لپاره که ښوونځي او چاپیریال مهم دی، ترڅنګ د کورنۍ غړو ځینې مسؤلیتونه هم شته چې ماشومان د صبغت الله حیدري تر مقامه رسوي. اول چې صنف اول تا 2 د کابل درسانه بعد از اون اونجا وضعیت کامل خراب شد، باز رفتن هرات دیگه اونجا درس خواندن. استعدادی که داشت باز در ولایت هرات یک مسابقه برگزار شد. در اینکه مسابقه برگزار شد باز از اونجا یک مقام اول گرفت. باز کمبودیا دوام کردیشه در اونجا بین 40 کشور مقام اول گرفت. په هلمند کې هم د حیدري تود هرکلی وسو، خو هلمند والي ژمنه وکړه چې له ولسمشر سره به د حیدري د لیدو لپاره زمینه مسیده کړي. سردار محمد سروري، شمشاد راډیو تلویزیون، هلمند.